جی بالکل آپ ضلع باجوړ کې نن هم لاک ډاون روان دی د دغې له وجې کوم بازارونه دي هغه بند دي کوم دوکانونه دي هغه بند دي دغه کې کوم د عزایی اجناس چې کوم دي د هغې دوکانونه خو لږ لږ کولاو دي خو بیا هم د دغه کوم ستونزې دي مخې ته راغلي دي یو طرف ته د وړو قیمتونه هم زیات شوي دي او بل طرف ته چې کوم دی کوم عزایی اجناس دي د هغې هم قلت پیدا شوی دی خو د دغې باوجود کوم ډپټي کمیشنر دی عثمان مسعود هغه د خپل ټیم سره وخت په وخت دغه بازارونو چکر لګوي او دغه چک کوي دغه شان ته کې نن په ضلع باجوړ کې باران هم دی یو طرف ته باران دی بل طرف ته لاک ډاون دی نو د دغې له وجې ډېر زیات کوم مزدور کار چې دي کوم د لاسونو کومې ټرالۍ چلوي یا کوم دیاړي مار خلک دی نو هغه غریبانان چې کوم دی په کورونو ناست دي او هغوی ډېر زیات ستونزو سره مخ شوي دي دغې له وجه پرون چې کوم دی یو کم ځوان شهزاد ګل چې هغه دلته په دې سرخار کې اوسېدلو د هغه د ډېر غربت د لاسه د خودکشۍ یو کوشش کړی و د دغه شان ته کې نور هم ځوانان چې کوم غریبانان دي هغه ډېر زیات د ستونزو د غربت سره مخ شوي دي نو د ولس هم دغه وینا ده چې حکومت دې د باید چې د دغه خلکو مدد وکړي او دغه خلکو ته دې د راشن د ورکولو څه ذریعه جوړه شي ولې چې دغه د هغو ماشومان او هغو ته ډېر زیات مشکلات دي جی.